سلام علیکم، زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د JavaScript د کلاس 40مه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسو د array میترز دوه نور میترز ګورو چې یو موږ سره پاپ دی او بل موږ سره پوش دی. تېره ویډیو کې تاسو وکړه چې موږ په دوه میتودونو باندې چې موږ سره سورټ یو موږ سره ریورس پر دې باندې کار وکړو. اوس راځو په پاپ او پوش باندې خبرې کوو چې دا څه لپاره استعمالیږي او څنګه کولی شو array سره دا استعمال کړو. نو که چېرته مخکې راشو پاپ فنکشن ته، نو تاسو به وګورئ موږ سره به دغسې یو array موجود دی چې په هغه کې موږ سره ویلیوز لکه راشد، نبی، احمد، جان، بلال. اوس زه غواړم د دې چې کوم اخري ویلیو د بلال دا ترې لرې کړم، لکه لاندې array کې چې تاسو ګورئ چې هلته موږ سره بلال نشته. نو دا کار موږ کولی شو د پاپ فنکشن په واسطه ترسره کړو. چې کله موږ غواړو د یو array څخه اخري ویلیو ډیلیټ کړو او یې هم لرې کړو، نو موږ کولی شو د پاپ له فنکشن څخه کار واخلو. همدا ډول بل موږ سره د پش فنکشن دی. پش فنکشن کې مثال دلته وګورئ موږ سره یو array ده. په دې array کې موږ سره راشد، نبی، احمد او جان ویلیوز دي. اوس غواړو اخره کې یو بل ویلیو یا یو څخه اضافه نور ویلیوز اضافه کړو، لکه په دې array کې چې تاسو ګورئ چې اخره کې موږ کریم اضافه کړی. نو دا موږ کولی شو د پش فنکشن په واسطه ترسره کړو. پش فنکشن کې چې موږ هر څونه ویلیوز وغواړو یو array کې کولی شو هغه پش کړو، یعنی واچوو، او دا ویلیو به موږ سره اخره کې اچول کیږي. نو دوه فنکشن دي. موږ سره یو پاپ دی چې پاپ اخر نه یو ویلیو ډیلیټ کوي او پش اخره کې ویلیو اضافه کوي. زو ایډیټر ته او عملاً پر دغه فنکشنونو باندې کار کوو. نو لکه څنګه چې تاسو ګورئ، یو ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې ما سره د HTML بیسیک کوډ دی، د هغې نه علاوه موږ سره سکرپټ ټیګز او په دې کې به موږ خپل JavaScript کوډ کوو. نو راځو د هر څه نه وړاندې یو array اخلو ا په نوم باندې او دې کې موږ ویلیو سټور کوو. مثال زه لیکم چې احمد، همدا ډول بل ورته لیکم چې محمود. د دې نه علاوه موږ کولی شو نومیریک نمبر نومیریک ویلیو هم واچو، مثال 90 او همدا ډول کولی شو کیریکټر هم واچو چې ا. زه اوس غواړم دا پرنټ کړم. نو راځم لیکم چې ډاکومنټ ډاټ رایټ او ورته وایم چې ما سره د ا چې کوم ویلیو د هغه پرنټ کوو. اخر کې دلته ورته BR ټیګ هم لګوو تر څو زموږ چې کوم لیکل دي هغه کرسر چې د هغه نیکسټ لاین ته راشي، تر څو لاندې چې بیا موږ کوم کار کوو هغه سره د کرښې نه شروع شي. نو دا ما سیف کړو. چې کله راشو براوزر ته ریلوډ کړو، تاسو ګورئ موږ سره احمد، محمود، 90 او ا پرنټ شو. اوس زه غواړم د دې اخر چې کومه ویلیو د ا دا یو ډیلیټ شي. نو د هغه لپاره به موږ چې کوو، راځو دلته او خپل فنکشن څخه کار اخلو. فنکشن د لیکلو نه مخکې به تاسو د خپل array نوم ولیکئ، هغه نه علاوه بیا تاسو ټکی واچوئ او بیا به خپل فنکشن ولیکئ چې هغه موږ سره پاپ دی. کله چې پاپ ولیکو قوسونه به واچوئ او اوس به راشئ د خپل array ویلیوز به پرنټ کړئ. نو ورته به ولیکئ چې ډاکومنټ او ډاټ رایټ به ورته ولیکئ او را به شي ورته به ووایئ چې موږ سره ا پرنټ کوو. چې کله موږ دا ا پرنټ کړو او راشو ریلوډ باندې کلیک کړو، نو تاسو ګورئ چې اخر کې موږ سره کوم ا ویلیو هغه ترې ډیلیټ شوی دی. دا وګورئ لومړنی array چې دا موږ سره فنکشن نه مخکې پرنټ شوی دی هغه کې موږ سره ا موجود دی، خو دویمه array چې هغه ته موږ فنکشن نه وروسته پرنټ کړی هغه کې موږ سره ا نشته. همدا ډول که زه راشم او دا دلته کمنټ کړم، راځم اوس غواړم چې اخره کې ویلیو اضافه کړم، نو د هغه لپاره به لومړی زه د خپل array نوم لیکم، بیا به ټکی اچوم یا ډاټ اچو، له هغه نه علاوه بیا راځو پش لیکو. پش چې ولیکو قوسونه شروع کوو. اوس غواړو چې موږ ویلیوز واچو، نو په دې قوسونو کې به تاسو خپل ویلیوز ولیکئ. مثال دویم چې احمد نه وروسته دی اخره کې موږ سره ا دی، د ا نه وروسته دی بیا موږ سره بلال راشي او بلال نه وروسته دی موږ سره 99 نمبر راشي او بیا دی موږ سره جاوید راشي. نو دا لیکل ما وکړل. دلته وګوره څو رقمه لیکل ما وکړل. یو خو دا چې ما ډبل کوټس کې ولیکو، داسې هم تاسو لیکلی شئ، نمبر هم اچولی شئ او سنګل کوټس هم اچولی شئ. تاسو کولی شئ سنګل ویلیو هم په دې بریکټس کې پاس کړئ او کولی شئ ملټیپل ویلیوز هم پاس کړئ. اوس چې کله زه راشم پاڼه ریلوډ کړم، نو تاسو ګوره دا موږ سره لومړنی array دی چې دې کې یوازې ا پورې مو ویلیو موجود دي، او دا موږ سره دویمه ویلیو ده چې د پش فنکشن په واسطه موږ کولی شو ا نه علاوه بلال، 99 او جاوید هم ور اضافه کړو. د دې ویلیوز اضافه کول نه علاوه موږ کولی شو دلته یو بل array هم پاس کړو. مثال دلته راځم یو بل array اخلم، let b په نوم باندې یو بل array اخلم، راځم ورته وایم چې په دې کې د موږ سره یو نمبر وي 90 او 30. زه غواړم په دې array کې څه ویلیوز دا دې array ته په واچوم، نو زه کولی شم سمپلی دلته راشم، دې کې چې کوم لیکل دي دا لرې کړم او دلته ورته وایم چې b. اوس په دې b کې چې کوم array کې د موږ سره چې کوم ویلیو ده هغه به دلته پاس شي. خپل فایل سیف کوو. چې کله راشو ریلوډ کلیک کړو، تاسو ګورئ 90 او 30 چې کوم ویلیوز دي هغه موږ سره مرج شو په دې array کې او دلته موږ سره راغی. نو تاسو کولی شئ د
پپ فنکشن په واسطه اخر کې چې کوم ویلیو دی هغه ډیلیټ کړئ او د پش فنکشن په واسطه تاسو کولای شئ اخر کې ویلیو اضافه کړئ. هغه ویلیو کې د شي سنگل وي، هغه ویلیو کې د شي ملټیپل وي، او یا هم کولای شئ یو بل اری وي هغه اری دی اری کې واچوي. تاسو کولای شئ د دې څخه کار واخلئ. په دې هیله چې پر موضوع پوه شئ او سې بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي تاسو کولای شئ مال کمنټ پرېږدئ. تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم، ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.